الله وبرکاته. نن سره د نیسان دتسن ماډل چې دی 2013 ماډل دی او کسټمر کمپنی دی چې موږ دلته هیډ میډم وکړو والونه مار یو شی ورته وکړو ګاډي هماغسې دی او اپریټ کړي او هېڅ هم صحیح نه اخلي او هر یو شی ور بدل کړی ډیلکو وغیره. زه در سره سټارټوم دا په نیسان ډټسن کې ډېر کامن فالټ دی خاص کر خلیج ملک کې که دوبۍ ده که قطر دی که سعودي دی که عمان دی په دې کې دا نیسان ډټسن چې دی دا اکثر چې کوم یو انجن کلاو شي بیا ګاډی صفا نه ودرېږي. وجه دا دی چې ځنه کوم میکینیک ورونه دي هغوی کرینګ او کیم ټیمینګ خو صحیح وي خو ډسټریبیوټر چې کوم ټیمینګ دی هغه دنده یا ریټایر شي یا ایډوانس شي. نو که ایډوانس شي ګاډی چې دی بیا به نو سلو ډاون کېږي او که ریټایر شي بیا به ګاډی ریس نه اخلي. نو دا ګاډی چې دی ریټایر دی ریس نه اخلي او چې ایډوانس شي نو دی به بیا ګاډی سلو ودرېږي نه ریس به یو سلو اپ ډاون به کوي. زه در سره سټارټ کوم ګاډی شو سټارټ کتلی شي اواز یو خو دا نړېږي سمه نه باړی دغه مسله کې انشاءالله د وکړی ګورو ډیلکو ټایمینګ نو ما د مسله ډیلکو ټایمینګ نو دی چې دی دا ډیلکو ټایمینګ اکثر دلته الټوي یا ایډوانس دا اوس ریټایر دی ګاډی ریس اخلي. نو पहिला स्टेप د فرست نمبر فلګ کولاو پسټم په ټاپ کوو او بیا چې دا روټر چې کوم دی دی کې د روټر نو دا فرست نمبر ته موږ برابر و دی لیفټ ته د ټایمینګ دی نو یو ګورو اوس पहिला فلګ کولاو بیا پسټم په ټاپ کوو چې څونه آوټ دی دا دې تاسو کتلی شئ دی کرینګ چې دی دا ټاپ देखिए 6 टक्कर दिन होता वो 3 6 टक्कर सी दिन वो कमेंट्स भी हो रहे बिल्कुल 2 दे सेट था 2 दगा सेट सॉरी 65 टक्कर दी नो गचर तो क्लियर था तो खरी नो आधा गनी 65 टक्कर दी बाकी 2 बदे सेट था प्रे 2 बगा सेट था और पिस्टन सीधे बिल्कुल वो पटा भी दा पिस्टन पटा दे او چې کوم 1 نمبر دا لیډ دی دا 1 صحیح شو د دې چې کوم روټر دی دغه دا به 1 ته برابر وي. ښه ډسټریبیوټر ټایمینګ چې دی دا بالکل کلیر دی دا فرست نمبر روټر دی دا لیډ دی سوري او دی روټر دی نو دی دا بالکل کلیر دی برابر دی دا صحیح شو. او کرینګ چې دی کرینګ هم ما تاسو ته وایي چې 15 ټکه دي پکې 2 بدې سیټ ته پرېږدي 2 بغه سیټ ته په مین سټک باندې به ودروئ سیسټم به راشي په ټاپ صحیح شو. دا ټاپ دی بالکل کلیر دی. فالټ کوم ځای کې دی فالټ چې دی انټیک سیټ ته چې کوم کیم دی دا یو دنده آوټ دی دا دنده چې دی دلته راځي صحیح شو دا دنده دلته راځي او دا کیم چې دی دا کلیر دی صحیح شو. د دې مارک تاسو کتلی شئ بالکل فرست کلاس دی او د دې مارک دا دلته پکار دی لږ ته دې پکار دی چې ایډوانس شي دا ګوره فالټ د دې کې دی انشاءالله دا اوس خپل دې مارک باندې لګو او بیا به ګاډي زه تاسو سره شیر کوم. دې ځای هم تاسو ته ایزي پته لګېدی شي دا کیم لاندې دلته وګورئ او دا وګوره دا بره اوم اسمانه ته ختی دی دا کیم وګوره او دا وګوره او دلته دا مارک غاټ مارک دی دا مارک دلته راځي نه دلته راځي دا نو کرینګ او ډسټریبیوټر کلیر دی انټیک سیټ کیم چې دی دی کې فالټ دی نو انشاءالله دا به اوس کولاو ګورو نو دا به اوس کولاو اوس دا ګورې لږ کلیر وښکارېدو چې درته پته وي دا به اوس کولاو انشاءالله. او دې دپاره چې دی ټیپټ کور کولاوېدل غواړي بقایا ټیمینګ کور کولاوېدل نه غواړي او دا به دلته ونیسي دې کې چې کوم اجسټر دی هغه چې دی دباویږي پیچکس سره دا به دغسې کولاو کوي دا به دغسې ترې وباسئ صحیح شو. دې کې چې کوم اجسټر دی دا د دې خو ولګوئ دا اجسټر دی دا به داسې دباو کې دی کې دونه څه شته نه او ټایمینګ به برابر کې مارکونو باندې بیا به دا پولې ورته ولګي. زه اوس همدغسې چل کوم دا طریقه دی ویډیو اوږده کېږي نو زه یې دلته کټ کوم بیا در سره شیر کوم.
حاجي دا مونږ راوستو خپل ځای ته صحیح شو دا یې وکته صحیح دی جي او دا جي دا یې بل مارک شو ښکته دی کې خپل مارک دی صحیح دی او دا کور مونږ نه دی کلاو کړی صرف اجسټر مو دغه وکړو دا قبله مو کلاو کړه دا مو تېره وباسي اوس کیم ته وګوره دا معمولي ډون یې دا معمولي اوچت دی خو ډېر نه لکه څنګه پیل وه دا لاندې دی انشاءالله اوس کور پرې کوېدو چې ګاډ کور وغیره ولګېدو اوس به انشاءالله ګاډی سټارټ کوو ګوره به پهله خو چې دی 50 پیډلې به دیوالې ګاډی به سټارټېدو اوس به بهر نه چې کوو یا ماشاءالله ګاډی خو ودرېدو د خیر बिल्कुल क्लियर शो गाड़ी स्मूथ ودرېدو او دا شراره چې دی دا چوک دی دا چوک دی دې ډول شراره دی نو ان شاء الله وزا ورته کوو او دا بالکل کلیر شو نو دې ته هډ وغیرہ نیوی کړی دی پوه هډ ورته کړی دی مسلې د وجې دوی هډ ورته وکړو خو بیا دوباره هماغه شی دوی ټایمینګ اچولی دوی ودن دا اوټ و ټایمینګ ایک انټیک سایډ والا نور یو شي کې د فرق نه و نو همیشه دپاره ورکوټي کار پسې غټ کار مه راوکړه سټپ بای سټپ یې پهله چیک کوئ نو دغه مسله و نیسان ډټسن که اکثره ټایمینګ زه خپله ماته زیات کمپلین د ټایمینګ نه راځي مونږ خپله کار الکتریشن کوو خو بس خلک چې دي هغه وایي چې نه دا به م ورسره کې بس د کامه میکینیک کار مو ورپسې چالو کړی دی خیره انشاءالله بلې ویډیو کې به مې راوي فی الحال خدای په امان